يا نبي سلام عليك يا رسول. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. صدق الله العظيم. قابل قدر، قابل احترام، نن زمنگا موضوع د رسالت متعلق تا تو ټولو نه اول دې باس مندې با یو لږ غونت خبره کو چې د هر مسلمان نارینه او زنانه د پاره د رسالت متعلق کما عقیده ساتل پرز دی په هغه باندې با خبره کو. محترم، یو نبی دی او یو رسول دی. نبی د الله پاک د طرف نه را لېږل شوی هغه انسان ته ویل کیږي چې کوم ته وحی کیږي او د الله جل جلاله د دین د احکاماتو تبلیغ کوي. اگر که کتاب وته الله ورکړی وي او کني وي ورکړی، او رسول د الله جل جلاله د طرف نه را لېږل شوی هغه انسان ته ویل کیږي چې کوم باندې وحی کیږي، د الله د دین د احکاماتو تبلیغ کوي، او الله جل جلاله ورتا کتاب هم ورکړی وي. یا آسان پرک پدی کې داده محترم چې نبی وی لیکيږي هغه انسان ته چې الله پاک د خلکو د اصلاح لپاره را لېګلی وي او وحی ورته کیږي، او رسول وی لیکيږي هغه انسان ته چې الله پاک ورته وحی اوم کوي او د دشمن د مقابله لپاره را لېګلی وي هغه ته رسول وی لیکيږي. په دغه بیس باندې محترم، یو روایت مبارک کې راځي چې الله جل جلاله یو لاک نه کم و بیش یا د یو لاک نه سیوا انبیاء کرام علیه الصلاۃ والسلام الله پاک دنیا ته را لېږلي دي، او 313 نه کم و بیش رسولان الله پاک دنیا ته را لېږلي دي. بل محترم، دا عقیده وه مونږه تاسو ساتو چې کم نبی الله پاک دنیا ته را لېږلی دی نو هغه نبی د اچا نه علم نه دی حاصل کړی. براہ راست الله پاک د خپل طرف نه هغه نبی ته علم ورکي، او په خپل زمانہ او په خپل قوم کې د ټولو نه زیات عالم او زیات علم والا هغه نبی او هغه رسول وي. محترم، سمر انبیاء کرام او سمر رسولان چې الله جل جلاله را لېږلي دي داغه تمام انبیاء او د تمام رسولانو اصولی عقاید یو، او شریعتونه د تمام انبیاء کرام او د رسولانو جدا جدا و. بل محترم، دا خبره بزان سره یاد ساتو چې کوم نبی الله پاک دنیا ته را لېږلی دی، او هر نبی له الله جل جلاله مقصد نبوت ورکړی دی. د نبوت چې کوم مقصد و، محترم، او کومې ذمہ دارۍ الله جل جلاله نبیانو او رسولانو ته ورکړی وي، هغه په خپلو ذمہ دارو کې کامیاب شوی دی، او په خپلو ذمہ دارو کې سرخروشی وی دی. اگر چې په هغه باندې چا ایمان راوړی دی، او که په هغه باندې چا ایمان نه دی راوړی. بل محترم، دا عقیده به مونږ او تاسو ساتو چې نبینا بسا اوقات اجتهادی خطا کېدی شي، خو په اجتهادی خطا باندې نبی برقرار نشي پاتې کېدی. څومره انبیا او څومره رسولان چې الله جل جلاله را لېږلی دی په هغه باندې ایمان راوړل دا ضروری دی. محترمو، کې یو انسان وای چې زه سمنم او سنمنم، او یا ټول منم او یو نبی یا یو رسول نه منم، محترمو، دغه انسان مسلمان نشي کېدی. تمام مخلوقات چې څومره دي په انسانانو کې د ټولو نه افضل انسانان هغه محترمو انبیاء کرام علیه الصلاۃ والسلام دي. بیا په انبیاءو کې د ټولو نه افضل هغه رسولان دي محترمو، او په رسولانو کې بیا افضل الرسل او اولو العزم هغه چې نوح علیه الصلاۃ والسلام دي، حضرت ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دي، حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام دي، او حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم دي. محترمو، کې اوسړې وی چې زه الله منم او نبی نه منم، یا الله منم او رسول نه منم، قدرمنو دغه انسان د مسلمان نشی کېده. ځکه د مسلمان کېدو د پاره الله سره سره به انبیاء کرام منی، نو الله بستا ایمان قابل قبول وي. د دین علاوه
د هر قوم او د هر علاقې د پر الله پاک پیغمبر را لېګلې دي، نبی را لېګلې دي، رسول را لېګلې دي. هیڅ یو ملک داسې نشته چې الته د الله جل جلاله نبی نوی را لېګلې. محترم دا کید بم ساتو چې دا نبوت او دا رسالت دا کسبی سیز نه دي. کسبی دي ته وي چې یو سړی محنت وکي او یو سړی تقوا اختیار کی، یو سړی نوافل وکي، ذکر اسکار ډیرو کی او روژی ډیرې ونیوي، نو په ده بدته نبوت ملاویږي. نه، دا د الله جل جلاله نه انتخاب، د طرف نه انتخاب دی چې الله پاک چاته ورکول غواړي. د مور د ګیډ نه د هغه انسان متعلق د نبوت او د رسالت فیصله شي وي. الله پاک هغه انسان رسول را لیږي او هغه انسان نبی را لیږي. یو محترم د دنیا عہدی دی، هغه کې انسان سرز بعد یا سوخ بعد معزول کیږي، خو نبی او رسول کم چې الله پاک دنیا ته را لېږلې دی، محترم هغه په ژوند باندې نبی رسولي او د ژوند نه بعد په مرګ باندې نبی او رسولي دی معزول کیږي نه، بلکې همیش تپاره به دی نبی او رسولي. هر نبی چې الله را لېږلې دی هغه صادقي امینی د جنتونو بشارت ورکوونکې، د دوزخ نه خلکو لره يرونکې، اعلی اخلاق ورته الله تعالی ورکړي وي، د اعلی اخلاق مالک وي، په خپل قوم او په خپل علاقه کې د ټولو نه افضل انسان وي. او محترم تاریخ په دې خبره باندې گواه دی، احادیث او قران په دې خبره باندې گواه دی، کم نبی چې الله دنیا ته را لېږلې دی هیڅ یو نبی محترم په تبلیغ باندې اس قسمه اجرت نه دی اغسته او نه د خلکو نه اجرت طلب کړی، بلکې د الله آیتونه خلکو ته اورولې دي او محترمو تاغی د کتاب او د حکمت تعلیمی ورکړې دي. بلکې کې د محترمو دا ساتو چې هر نبی دا معصوم وي. د معصوم معنی دا ده چې د وړو ګناهونو نه او د لوی ګناهونو نه هر پیغمبر او هر رسول محترمو دا پاک وي. اغې نه قصدن سو ګناه کیږي او نه ته په غلطۍ کې سو ګناه کیږي. د انبیای کرامو نه علاوه په دنیا کې هیڅوک معصوم نشته. څومره خلک چې محترمو هر انسان سنا سره درجه کې ګناګار دی، دا زمونږ عقیده ده. د رسالت متعلق دا مختصر غونتی عقیده می تاسو ته بیان کړه. دا قسمه عقاید هر نارینه او زنانه د پاره ساتل دا پرز دی، لازم دی. الله جل جلاله دی مونږ او تاسو ټول له د صحیح عقاید اوس د کول توفیق را کی. و اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. یا نبی سلام.